ملا عبدالغنی برادر وای چې له کابل ښار د سوالګر په بشپړ ډول ټول کړل شي. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر ویلي چې له کابل ښار د سوالګر په بشپړ ډول ټول شي او له ارزونې وروسته دې بې سرپرسته مستحقو سوالګرو ته نغدي او د خوراکي توکو دوامداره مرستې ورکړل شي. په کابل ښار کې د سوالګرو ټولولو لاړۍ د تیر کال د زمري میاشتې په 22مه پیل شوه او لا هم روانه ده. د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت تیر کال د کب میاشت کې ویلي و چې د ښځو او ماشومانو په ګډون نږدې 1500 سوالګر ټول کړي دي. د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت په خبرپاڼه کې راغلي چې ملا عبدالغنی برادر په مشرۍ په کابل ښار کې د سوالګرو ټولولو کمیټې د غړو وزارتونو او ادارو ترمنځ ګډه غونډه وشوه. ملا عبدالغنی برادر په دې غونډه کې وویل چې له کابل ښاره د سوالګر په بشپړ ډول ټول شي او له ارزونې وروسته دې بې سرپرسته مستحقو سوالګرو ته په دوامداره ډول نغدې او د خوراکي توکو مرستو رسولو لاړۍ جاري وساتل شي. هغه زیاته کړې چې اسلامي عمارت د بېوزلو هیوادوالو په ځانګړي ډول د سوالګرو ستونزو ته رسیدنه کوي او هڅه کوي چې د یوه سوکاله او آرام ژوند زمینه ورته برابره کړي. ملا عبدالغنی برادر دغه راز زیاته کړې چې د دې کمیټې ټول مسؤلینو په ځانګړي ډول د اطلاعاتو او کلتور وزارت ته لارښوونه کوي څو د یادې کمیټې د کړنلارې مطابق خپل مسؤلیتونه په ښه ډول ترسره کړي. په غونډه کې پریکړه شوې چې د ارشاد حج او اوقاف وزارت د جمعې لمانځه په خطبو کې د دغه عمل د نبوي او اخروي زیانونو په اړه هیوادوالو ته عامه پوهاوی ورکړي او د دې پروسې مؤثریت په موخه د خپل استازي یا د کمیټې ته ورمعرفي کړي.